السلام عليكم. امید لرم چې ټول به خیر او جوړ وي. د ژوند په موضوع کې به یې ملګري راټول شوي دي. فاطمې شاهد به یې ولاړ ده، بل فاطمې اسد به یې ولاړ ده. ځو تالاش ته د بل ملګري خواله هغې انوایټ کړي وو. د تالاش ښایستونه به درته ښایو. زمونږ سره اوسه ډېر ښه کار وکړه. ذاکر بھائی خواله ذاکر بھائی مستیا مننه قدر منشی اوس بزو کامرانی تا شاهد بھائی وای چې کامرانی او پیسته زره په تاداش صحیح ده. بزو به ان شاء الله زمي سره مل وسه. شاهد څنګه دی؟ زه الحمدللہ را ورسیدو کامرانی تا. کامرانی خزما پخپل از گیڑی خوخ شو. دا نور بایگان پا پیل از اللہ غلی زو هم پا پیل از اللہ غلی دسی ندا دسی علاقه ما کتلی دی نو دا نور علاقانو نوا حوالا علو دا نور دوستانو تسنگ دا خوخی شو خوخی نشو و بیا با دا ذاکر باینا اپو اسکو چی دوی مونگا پس دا سر دیدگی تا راوی سا چی دوی مخی را غلی دی کنا. بس الحمدلله زما خواله ملګر راغلی وو. نو ما وی چې تاسو زما خواله رالی خو راځئ چې زم داسې د سیر ځای ته بوځم چې تاسو له زما سره لاړ شي او ښه انجای وکړي. نو الحمدلله ما دا ملګري د کامرانی ټاپ ته راوخېژوله. نو دوی دا ځای ډېر ښه انجای کړو او د دې ځای ډېر صفت وکړو چې واقع دا ډېر ښایسته ځای دی او د سیر لایق ځای دی چې دې ته خلک راځي او انجای کوي. مراد بھائی ساس کا خیال ہے. اسد بھائی ماشاء اللہ جی خوڑے پڑے جی خیستہ جی اور ہاؤ دے چکر دا پارا بہترین جی او من نور خلق کو تم جی کم دے پدے اقلا بانی انویٹیشن ورکو کتا چکر لرا جی دا سی علاقو تے را جی سپائی کسا سورا سید آگا مقصد پورا کی. مراد بھائی کم کم زگن دیتے ملی لہا خو چٹ ٹاپ تے خبا قیدہ علاقی تے اختاری تاس تے کم کم زگن ملی لہا ماشاء اللہ دی زگنا خو برابر زگنا خکاری ہو خود دیگر تیری سنو ہوئی تا اخبر مجدار تخکاری دا نور زگنا دم خکاری ہو جیسے مو تا پتہ نہ لگی سی دقا کم لیا دا دا کم لیا خو انا زگنا تی ماشاء اللہ دیر خکاری او خو کلی مجدار زگنا تی خکاری او ماشاء اللہ دا زیم خو مجدار دی اخبر زیده دی چکر دا پارا او مو تا ستام ہوئی چرا شے او دا کامرانے او گو رئی خو مجدار اخبر زیده دی سیده ماشاء اللہ تاسو خو ولی دا وامر دا زی خیسته زی دی خاص عوام دا خاص دا خبره کوم چې د صفائی د خیال وساتل شي. زمونږ ډیر ماشاءالله ډیر خیسته دی ډیر خیسته دی بیا هم زمونږ ډیر خیسته دی چې د صفائی د خیال وساتل شي چې هر ځای ته ځای هر ګوټ ته ځای صفائی خیال وساتئ.
کامرانه خیسته زه و ستاسرم اکسونا شیر که نور به دسران که انشالله پر روان وقتی شیر که و که بیارا لور شیده و انشالله و تعالی بیا با ملاییگو پیو نیو لکی دیو نیو زگی سره پیو نیو خواهی سره دنون سره و سره علی اللہ بامنه. Thank you.